افسوسناک خبر دی چې د پښتونخوا په مردان علاقه کې په محب بانډه کې یو کس خپله ښځه او خپله خور په زهرو ورکولو وژلي دي چې بیا د کور نه د هغوی مړې موندل شوي. پولیسو د قتل اصلي وجه نه ده ښودلې، خو دومره یې ویلي دي چې دواړه ښځې په زهرو مړې شوي دي او د هغوی لاشونه پوسټمارټم لپاره هسپتال ته وړل شوي دي. چې کله د هغوی مکمل رپورټ راشي بیا به معلومه شي چې دوی ولې او څنګه وژل شوي دي او د قتل اصلي وجه څه وه. دا واقعه د مردان په محب بانډه کلي کې شوې او وژل شوی دواړه ښځې یوه د قاتل خور ده او بله یې ښځه ده. دا واقعه نن شوې ده او ډیر خلک یې خفه کړي دي. داسې واقعات انتهایی نن سبا ډیر شوي دي. ډیر زیات خلک د دې نه پریشانه دي، کله ښځه راپاسي خاوند وژني، کله خاوند راپاسي او ښځه وژني، کله رور د بل رور پسې راپاسي او د پیسو لپاره یې وژني. ډیره بې وفا دنیا ده چې دې خلکو په کې لا داسې عملونه هم شروع کړي دي، نو نور هم په انسانانو اعتبار پاسیږي. الله پاک دې خپل رحم وکړي. دعا به کوو چې الله تعالی دې د داسې عمل نونا نوم مسلمانو ساتي. قدرمنو که غواړی په آینده کې هم تاسو د خان کلیک چینل د هرې راتلونکي ویډیو نه خبرو ساتل شئ، نو همدا اوس زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم.